الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر دا اللہ تعالی کلامم دے اور دا اللہ تعالی کتابم دے. د دې علوم او معارف د یو جوور سمندر نه زیات جوور دي. په هر زمانه کې عالمان د خپل وس مناسب په دې جوور سمندر کې غوټه وهي او قیمتي لال جواهر د قرآن د جوور سمندر نه روباسي امت ته وړاندې کوي. نو د دې داسه لال جواهر د دنیا د لال جواهرو په شانتې نه دي، ځکه دنیا فانی ده او د دنیا لال جواهر او مال او دولت ټول فانی دي او آخرت باقی دی او د قرآن ثوابونه هم باقی دي. سلیمان علیہ السلام د الله پاک پیغمبر دی او دا پیغمبر سره سره بادشاہی ورله الله پاک ورکړی ده. داسې بادشاہی الله ورکړی وه چې بل چاله داسې بادشاہی ورکړی نه ده. سلیمان علیہ السلام یو ځل الله پاک ته سوال وکړ، وی یا الله ماله داسې حکومت راکړه چې زما نه رسته بل چاله ورنکړي. نو الله پاک عجیبه حکومت ورکړی، پا انسانانو حکومتو، پا پیریانو حکومتو، حیواناتو باندې حکومتو، پا هوا پا اوریز پا دے باندې حکومتو. یو تخت والا اللہ پاک ورکڑو چې پاغے باندې با سلیمان علیہ السلام کے ناستو، نو دا 2 میاشتو مزل با پا یو ورځ کې کېده. دا 2 میاشتو مزل یو ورځ کې، سحر به په شام کې په دې تخت به کېناستو، غرمې له به کابل ته راورسېد، کابل کې به یې دمه وکړه. او دا تخت سورکوټ تخت نو. معرف القرآن کې مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکي چې په دې تخت باندې به 6 لکه کرسۍ پرتې وې او په هغې به عالمان ناستو. سلیمان علیہ السلام با پا منز کے ناستو او دا دیر عاجزے دا وجہ بے سرخ کتا کرو پورتا بے نکتل. یو ځل پا تخت باندې ناست او پا هوا روان دی او پا ځمکه باندې یو ساده غریب سړیو، هغه چې دا تخت ولیدو نو حیران شو، دا تعجب نه ویل سبحان الله. هوا دا خبره د د خولې نه واغشتله، سلیمان علیہ السلام ته ورسوله. سلیمان علیہ السلام هوا ته حکم وکړ زما تخت د دې سړي خوا کې کېږده. لږ ساعت پس د هغې سړي په خوا کې تخت کېښودی شو. سلیمان علیہ السلام حکم وکړ سړی حاضر کې. سړی چې حاضر شو نو سلیمان علیہ السلام ورته ویل تا څه وې؟ هغه ویرېد، وی ما هیڅ هم نه وی. سلیمان علیہ السلام ورته یریږه ما
خطرناک خبره دې نه کړې ښکلې خبره دې کړې تاسو وې ناغه ته ما ستا دا ښکلې تاج دا ښکلې تخت ولیده نو تعجب واغشتمه او د تعجب نه مې ویلي دي چې سبحان الله سلیمان علیہ السلام ورته فرمایل وی زما تاج او تخت به ختم شي خو ستا د سبحان الله ثواب نه ختمیږي نو دا د یو سبحان الله ثواب دی نو چې دا تاسو د اول نه تر اخره ټول قرآن ویلی چې د دې به څومره ثواب دی شب معراج کې پیغمبر علیہ السلام چې اسمانونو ته تللی دی نو د پیغمبرانو سره ملاقاتونه شوي دي ابراهیم علیہ السلام سره ملاقات وشو نو ابراهیم علیہ السلام زمن پیغمبر علیہ السلام ته فرمای وستا امت ته زما سلام اوایا نو تاسو ته ابراهیم علیہ السلام سلام ویلی دی ابراهیم علیہ السلام بیا ورته فرمایل ستا امت ته اوایا چې جنت چې دی نو دا بالکل اوار میدان دی ونی بوټي پکې نشته دی نو تاسو سبحان الله وایي نو چې تاسو یو ځل سبحان الله وایي نو تاسو له په جنت کې به یوه ونه وکرلی شي دومره لویه ونه چې د هغې په سوري باندې 500 کاله مزل وشي د هغې سوری به نه ختمیږي دا د یو ځل سبحان الله برکت وی نو که ډېر ډېر سبحان الله وی نو په جنت کې به دله ډېرې ونې وکرلی شي نو دا یو قرآن شریف چې د اول نه تر اخره وګورئ دې کې څومره ځلې د الله پاک پاکي بیان شوې ده نو د دې اندازه خدای ته معلومه ده اجر او ثواب به الله تاسو ټولو له درکوي ټول د خدای پاک د قرآن په دې ثوابونو باندې پوره کړي د قرآن پاک سورتونه آیاتونه اول نه تر اخر پورې یو بل سره داسې تړلی دي یو بل سره ربط او تعلق دی لکه د زنجیر کړی چې یو بل پورې لګېدلی دي دا سورت اخلاص نه مخکې سورت اللهب دی په هغې کې تبت یدا ابي لهب و تب ابو لهب د پیغمبر علیہ السلام تره دی قریشی خاندان والا دی خشته دومره دی چې د مخ نه شغلې خیجي او مالدار دی ښه اجره بیټک لري او د اجرې او د مجلس ډنډمار هم ورسره شته خشته دی مالدار دی سرمایهدار دی ډېر قامدار دی او ډېر په حسب او په نسب باندې اوچت خاندان والا دی خو چې د ایمان د خزانې نه کنګال دی نو تر قیامته په قرآن کې د هغه مذمت بیانېږي د هغه بد ویلی شي تبت یدا ابي لهب و تب د ده لاسونه دې هلاک شي د دې ابو لهب او دې هلاک شوی دی او تباه شوی دی نو په حسب او په نسب باندې کار نه کېږي تر څو چې ایمان پکې نه وي ګوره بلال حبشي دا رنګه تور دی غلام دی خاندان کې قریشی خاندان ته بالکل نه رسیږي خو چې ایمان او تقوا پکې وه شب معراج کې پیغمبر علیہ السلام د ځان نه مخکې د خپو کشارې اوري جبرائیل علیہ السلام نه تپوس کوي مخکې د خپو کشار د چا دی وی مخکې بلال روان دی په جنتونو کې د خپو کشارې مخکې ښکاري اورېدلې کېږي پیغمبر علیہ السلام تپوس کوي دا د خپو دا کشار د چا دی دا د پڼو چغار د چا دی وی بلال مخکې روان دی نو بلال په حسب او په نسب د قریشو د خاندان نه ډېر ښکته دی خو ایمانی جذبه لري په زړه کې د ایمان دولت لري هغه په جنت کې او په اسمانونو کې پیغمبر علیہ السلام نه مخکې روان دی او خپل تر ابو لهب چې ایمان پکې نشته نه هغه دوزخي دی او تر قیامته مذمت بیانېږي نو صورت اخلاص کې د ایمان خزانه ده د دې ایمان خزانه چې چا سره هغه کامیاب او چې د ایمان د خزانې نه پاک وي او کنګال وي که هغه د قریشي خاندان بنده وي نو هغه هم تباه و برباد صورت اخلاص کې
د دې شان نزول کې فرمایي چې بعض کافر راغلل او پیغمبر علیہ السلام نه تپوس کوي چې دا ته کوم الله یادې نو لږ د شجر نسب راته بیان کا چې دا د چا زوی دی د چا پلار دی څوک خپل خپلوان قام قبیله نسب راته بیان کا اللہ پاک دا صورت نازل کو او جواب اوشو بعض کافران راغلل او پیغمبر علیہ السلام نه تپوس کوي دا ته چې کوم الله یادې دا د څه نه جوړ دی د سرو زرو جوړ دی که د سپینو زرو جوړ دی که د اوسپنې جوړ دی دا د څه نه جوړ شوی دی لږ حقیقت او ماهیت بیان کا دواړه قسمه کافرو ته اللہ پاک جواب کوي قل هو الله احد او فرمائے پیغمبر علیہ السلام ہو اغا اللہ چہ دا خلق تپوس کئی کافران تپوس کئی یا دا شجر نسب تپوس کئی یا دا حقیقت و دا ماہیت تپوس کئی چہ دا سن جوڑ دے وتوے چہ اللہ اغا ذات چہ تاسے تپوس کوے اغا اللہ دے احد یو دے یکتا دے اللہ یو دے اللہ الصمد دغا اللہ صمد بے نیاز دے چاہتا محتاج نہ دے لم یلد ولم یولد لم یلد بچی نہ دے روڑے زویلوری نشت دے ولم یولد دے روڑے شوی نہ دے دا چازوی نہ دے ولم یکن له کفوا احد اور دے اللہ پاک ہمسر او برابر او ہمسیال سوکشتنا قل هو الله احد او یا اغا اللہ یو دے دا لفظ دا احد پختو کے منگوی یو او واحد دا دے مانا منکو یو نو دا واحد او دا احد پا منز کے فرق دے او پختو لنڈا تنگ دا دے کے دمر وضاحت نشترے او عربی یو فراخ جبا دا نو دا احد او دا واحد پا منز کے تمانے پا لحاظ بانے فرق شتا احد اغی یو توی چی داغی پشانتی یو بل نوی بل یو نوی او واحد اغی یو توی چی داغی پشانتی بل یو وی یو کس وی زر مور پلار یو یما نور رونا خوینی منشتا زر یو یما نو بل و تیستا پشان زم یو یما زم دا مور پلار یو یم بل رور خور منشتا دی نو دا واحد واحد دی خو احد ندی لکه کدی احد دی نو دغه بل وی زم یو یما نو چې مثل بل پیدا شي دغه یو بلم پیدا شي نو دیتا احد نه وی بیا ورته واحد وی کله یو سړی په جیب کې د پاکستان دا 1 روپۍ د ډبله نو دی وی فی جیبی درهم احد نو غلط وی ځکه دا احد دا مطلب دی چې ما سره کومه روپۍ ده داسې بله نشته ولې تا سره خو نه دا خو دی ټولو سره داسې روپۍ شته نو دا به وایي چې فی جیبی درهم واحد جیب کې مې 1 روپۍ ده البته که تا یو داسې خزانه پخوانۍ مونتې وي چې د هغې 1 روپۍ تا سره ده خو داسې روپۍ ټوله دنیا کې بله نشته ده نو بیا ته ویلی شي چې فی جیبی درهم احد زما په جیب کې داسې روپۍ ده چې ټوله دنیا کې داسې بله روپۍ نشته نو دغه ځای کې احد ویلی شي دا پاکستانی روپۍ خو هر چا سره شته نو د پښتو په لحاظ باندې احد او واحد من دواړه یو بلو خو فرق پکې شته نو داسې ووایه چې قل هو الله احد ووایه چې الله پاک یو دی الله الصمد الله بے نیاز دی چاته محتاج نه دی صمد هغه ذات ته وایي چې مخلوق په هر وخت کې په هر حاجت کې دی الله ته رجوع کوي نو دغه الله صمد دی او الله چاته هم محتاج نه دی ټول مخلوق هر وخت کې هر کار کې الله ته محتاج او الله په یو وخت کې چاته محتاج نه لم یلد ولم یولد نه بچی راوړی دی لم یلد بچی نه دی راوړی
عیسایان وی عیسی علیہ السلام دا اللہ زوی دے، اللہ بچی روڑے دے، عیسی علیہ السلام زوی دے. پیغور کے یو عیسائی یو مسلمان طویل و عیسی علیہ السلام سوک دے، نا مسلمان و طویل چے دا اللہ بندہ دے و دا اللہ رسول دے، عبداللہ و رسولہ، دا اللہ بندہ او دا اللہ رسول. نا غوطی چے نا زوی دا اللہ دے، نا مسلمان ہوتی نا زوی نا دے. نا عیسائی و توی چے دا اللہ زوی نا دے، نو پلارے را تو خوایا چے سوکے پلار دے. دا عیسیٰ علیہ السلام پلار را تو خوایا چے دا اللہ زوی نا دے، پلارے را تو خوایا. غوطی زتی را تے نکو خوایا، تا دا پلار تا پوس کے نو نکے سوک دے، کہ پلاری وی خو بیا بے نکم وی، نو نکے را تو خوایا. فبوہت الذی کفر، اور چپ شو بیا جواب نو. دا سے خو پڑھن بیدل چا اللہ کم مخلوقات پیدا کری دی، نو دا ہر مخلوق پلار نشتا. آدم علیہ السلام چا اللہ پیدا کر نو پلاری نشتا، موری نشتا. دا حیوانات چی رنبی پیدا کری دی، دا دی رنبنی حیوان خو ام پلار و مور نشتا، نو چا پلاری نی نو بس اللہ بے پلاری. نو دا عیسائیانو یو غلط خبر دا چا دا عیسیٰ علیہ السلام پلار نشتا، نو اللہ پلار دے. یہودیانو بوے عزیر علیہ السلام دا اللہ زوی دے، او دا مکی یو ڈلوا یو قبیلہ اگوی بویل الملائکتو بنات اللہ، دا فرشتے دا اللہ لوریانی دی. نو دا دے دریو وارو ڈلو رد اوشو کہ عیسیٰ علیہ السلام دا خدای زوی ندے، عزیر علیہ السلام دا خدای زوی ندے، فرشتے دا خدای لوریانی ندی. لم یلد، اللہ بچی ندی روڑے، ولم یولد، او دا اللہ روڑلی شوی ندے، زیگولی شوی ندے، پلار نلری. باج عیسایان وی ان اللہ هو المسیح ابن مریم، دا عیسیٰ علیہ السلام پخپل اللہ دے. نو عیسیٰ علیہ السلام اللہ ندے، ذکر بی بی مریم نہ پیدا دے، نو اللہ دا چا نہ پیدا ندے، مور پلار نلری. نو دا دغی خلقو پدے کے رد اوشو. ولم یکن له کفوا احد، او سوک دا دے اللہ پاک سرا ہمسر او برابر نشتے دے. شرکت پا دنیا کے پدریو طریقوں سر کی گی، شرکت پدریو طریقوں ہوئی. مثال پتور یو سڑے دے گا دکان کئی، نو دا دکان یوازی کولی نشی، نو ایزان لمرگرے گورما. نو باز سڑے وئی دا سے مرگرے پا دکاندارے کی شریکوم چی زمانہ مالدار او زمانہ زیاد تجربہ کار وی چی کار میں پخو چلے گی، نو دا زان نا اوچت بندہ اگوری او دے کار کے زان سر شریک کی. یو طریقہ دا شرکت دارا چی دا زان نا اوچت بندہ. دویمہ طریقہ دا شرکت دارا چی یو بندہ وی زان سر مرگرے دا سے گورم چی زمان دا لاس دا لاندی وی، مانخکت وی، مالدارے کے معنی کم وی، تجربہ کے معنی کمی، زبا پہ باچائے مودیبہ میں خادم وی او شریک بیو. نو رضان نا کم درجے والا شریکی. او دریمہ طریقہ دارا چا سڑی وی سنگا زیم نو دقا سزان لبل مرگرے گورما چا مال او تجربہ کے زمان سر مساوی دوارا بکار خو خبو چلی. نو دا دری طریقے دا شرکت شلے، سلورمہ طریقہ نشترے. نو اللہ پاک دا دے دریو طریقو دا شرکت جرلو وستا. اللہ چاہتم شرکت کے محتاج نہ دے چھ سوزان سر شرک کے اللہ الصمد، اللہ چاہتا محتاج نہ دے. لم یلد، زویے نہ دے روڑے، دا زان نہ کم درجے والا پا خدایے کے نہ دے شریک کرے، زوی دا پلار نہ درجہ کے کم دی. ولم یولد، دی چارہ وڑے نہ دے پلار نہ لری، نو دا زان اوچتی درجے والا سوک پا خدای کے شرک کرے ندی، اور دا زان مساویم ندی شرک کرے. ولم یکن له کفوا احد، دا اللہ سوک برابر هم نشتا جزان سر خدای کے شرک کی. نو پا دریو والا طریقو دا زان نا پورتا، دا زان نخکتا و دا زان نا مساوی پا خدای کے اللہ زان سر سوک ندی شرک کرے. دے قرآن پاک کے دری مضمونہ ذکر کی گی. یو رسالت تے، نبوت اور رسالت، اور دویم پک قیامت تے، پس دا مرگ جمدن حق دے.
حساب کتاب بکیگی، بعث بعد الموت، او یو دا اللہ وحدانیت تے، یووالے دا اللہ. نو پا دی سورت اخلاص کے دا اللہ وحدانیت بیانیگی چی اللہ یو دے، پا ہیس طریقہ سو کو سر شریک نشترے. نو دا قرآن دری مضمون، یو مضمون پا دے دے کے ذکر شو، نو دے وجنا حدیث مبارک کے دیتا سلسل قرآن ویلی شوی دی. دا قرآن دری محصہ دا، یعنی یو سورت اخلاص قل ہو کچا یو زل اویلا لکا چی دری محصہ قرآن تلاوت اوکو، چی دو زل اوے دو بٹا تین قرآن اوے، او چی دری زل اوے لکا چی طول قرآن تلاوت اوکو. نو دری زل قل ہو ویل دا یو قرآن دا ختم مساوی او برابر دی. پا لس سکنڈ کے دری زل قل ہو ویلی شی، نکا دا ہر مانز سرا یو بندہ دری زل قل ہو وی او دا خپل مور او پلارتے ثوابون او بخی، نو دا ثوابون و ترسی لکا چی دے بندہ یو قرآن خلاص کو خپل مور پلارتے ثواب او بخ اللہ بے و تو رسی. خپل مور پلار پسی، خپل مشرانو پسی، سمر اہل اسلام چی وفات دی اغی پسی دا قرآن تلاوت کوا ثواب و پسی رسی، ثوابون رسی. معتزلہ او خوارج دا یو دو ڈلی دی چی زان تا وی مسلمان خود دوی عقیدہ دارا چی دے مرو تا دے جمدو اسم نرسی. معتزلہ او خوارج پخوائی و ڈلوا او دا غوی دا عقیدہ وا چی دا جمدی کم نیک عملو نکی او مرو تا ثواب بخی وی یوم و ترسینا. خدای دا منگ دا خوارج و دا معتزلہ و دا بوی نا مساتی، دا غوی دا سوری نا دیم خدای و ساتی، دا غوی عقیدی خرابی دی. نو دری دل قل ہو او آیا او خپل مردگانو تے او بخا دا روح قرآن ثواب و ترشی. نو دی صورت کے دا ایمان خزانہ دا اللہ دا وحدانیت مضمون بیان شوی دے، او پا کم دے کہ دا دنیا مال پروتوی، نو پا اغزے کے غل ورزی او غلا کئی، نو دا غل نا مال بچ کول دا پارا دا سوکیدار ضرورت وی. دا مال دا خزانے دا پارا دا سوکیدار ضرورت تی، نو دا ایمان دا خزانے دا پارا ہم دا سوکیدار ضرورت تی. دا ایمان دا خزانے غل شیطان لے، انسی شیطان او جنی شیطان دا دا ایمان خزانہ لٹ کئی. نو دا اخیری دو صورتنا دا دا ایمان دا خزانے سوکیداران دی. قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، دا وایا نو دا شیطان دا حملے نبا بچکے گی، دا دغ غل دغلا نبا بچشے کہ انسی شیطان وی او کہ جنی. دا دوار صورتنا او سر دا قل ہو پیغمبر علیہ السلام پخپلم ویل ماسخوتن او امت تیم حکم کردے چی اودکے گے نو دا اودکے دو نمخ کے دا دری والا صورتنا اوائے او پزان دم واچا او پا بچو دم واچا دا ہر قسم غل غدو شیطان پیری میری دا غنب دے خدا پاک بچ گئی. دی صورتنا تا دا ہر انسان دیر سخت ضرورت تے، دومر ضرورت با خوراک سکاک تنی لکا دی صورتنا تا، بلکہ دا یو انسان با سا اغشتلتم دون ضرورت نی لکا دی دو صورتنا تا چی ضرورت پیخ لے. پیغمبر علیہ السلام با پخپلو بچو باندے دا دی صورتنا دم اچو اور پخپل دان باندے بے ہم دم اچو. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دا پیغمبر علیہ السلام بی بی دا فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام آخری بیمارے کے بیمارو پخپل کور کے پروتو، نو دا عائشی بی بیرور عبد الرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہما تپوس لراغلے دے، مسواک ور سرو، پیغمبر علیہ السلام ورتا قتل. عائشہ بی بی دا پیغمبر علیہ السلام پا مزاج پویا وا کہ پیغمبر علیہ السلام ستا گوری مسواک تے قتل. نو تپوس کئی چے تا اللہ محبوبہ مسواک تا رزڑ کی گی وے آو. نو عائشی بی بی دا خپل رورنا مسواک واغشت غاخونو کے پوس کو اور پیغمبر علیہ السلام لے ورک. نو پیغمبر علیہ السلام مسواک استعمال کر، بے عائشی بی بی تا مسواک ورک.
عائشی بی بی دقه استعمال شوی مسواک په خپل خوله کې غاقونو کیونی او زور ورک نو د پیغمبر علیه السلام لاړې مبارکې هغه تیرې کړلې برکت تپاره او بیا دغه مسواک عائشی بی بی هم استعمال ک دیته وی تبرک بآثار الصالحین د نیکانو خلقو استعمال شوی سیز برکت حاصلولو د پاره استعمالول پیغمبر علیہ السلام مسواک استعمال کر دا مسواک برکتی شو اگه برکت عائشہ بی بی ځان تراخ کر عائشہ بی بی فرمائی چې دین پس ما دا دوار صورتون اولستل او دا پیغمبر علیہ السلام پا لاس مبارک میں دم کرل او دا غوی لاس مبارک پا بدن مبارک میں راخ کر دے حدیث ندام معلومی گی چې څنګه نارینا مسواک استعمالی نو زنانا هم مسواک استعمالولی شي زنانه د مسواک استعمالی دا هغوی د پاره سنت طریقه ده او دا صورتونه د بیماری په حالت کې په مریض باندې دم اچولو د پاره هم یو سنت طریقه ده شان نزول د دې دواړو صورتونو داسې دی چې پیغمبر علیه السلام باندې کافرانو هر قسم کوشش وکړ مخامخ جنگونه ورسره وکړل کامیاب نشو پټه حمله په کور باندې وکړله او کامیاب نشو په مکه مکرمه کې پیغمبر علیه السلام د پاره کافرانو یو میټینګ وکړ دار الندوه دا یو کونسل هالو په مکه کې او په دې کې خلق راجمع شو لیډران مشوره کوله او د نجد د علاقې د یو بوډا سړي په شکل کې شیطان راغی شیخ نجدی په شکل کې راغی او په دې میټینګ کې هغه شامل شو نو کافرانو لیډرانو د پیغمبر علیه السلام په باره کې خپل تجویزونه پیش کول یو کافر ویل وی پیغمبر علیہ السلام په یو کوټه کې بند کې جرنده ورته واچوي خوراک شکاک مه ورکوي د لږو تند به ختم شي نو شیخ نجدي پاسېده قام قبیلې زور تاسو ته معلوم نه دی بنو هاشم دا کمره به هم روانه کی او ارسه به تس نس کې خپل سړی به ترې روغ وباسي نو دا کار مه کوئ نه کامیابېږي بل یو کافر پاسېده وی دا پیغمبر علیہ السلام با پا اوخه اوترو او اوخه با اوشرو چه کم خوالالا منگ با تخلاص شو پیغمبر علیہ السلام با دی علاقی نوزی شیخ نجدی پاسی دا او وی تاسو تا دا خوک زبان معلوم نده چه کم علاقی تا ورشو والتا خواگی خبریو کی خلق بزان لمرگری کی لخکر با پیدا کی حمله با درباندیو کی سا جواب بیو که دا تجویز میں خواخ نده یو تجویز با پیش کېده شیطان شیخ نجدی هغه به تجویز رد کو دی که ابو جهل پاسید وی زما تجویز وره وی د پیغمبر علیہ السلام د کور نه به چاپیره ودرېږو د تمام قبایلو یو سړی به وي تورې به وله ورکو او د سهار مانځله چې راوځي نو په یو ځل به پې ګزارونه وکړو نو تیاره به وي نو موږ ته به هم پته ونه لګي چې د چا په توره مړ شو نو سهار چې رانه څوک تپوس کوي نو موږ وایو چې خبر نه چې چا وژلی دی نو ګوره حالت د کفر کې وایي دروغ به نه وایو رښتیا به وایو چې پته نه لګي چې چا وژلی دی نو اخر کې به خونبها دیت پیسې به وله ورکو بس خلاص به شو دی وی شیخ نجدی ابلیس پاسېده او دا ابو جهل یې په شاو ټپو او شاباسي یې وله ورکړ وی زما زویه زلمې ځوانې خو دماغ لرې ته زوړه توره ما لره هم راکا چې کړم زړه ور باندې سوړه نو ابو جهل ته ابلیس خپل زوی ویلی دی کم انسان چې د پیغمبر علیه السلام دشمنی کوي او د پیغمبر علیه السلام د وارثانو عالمانو دشمنی کوي دا د ابلیس بچی وي ابلیس ورته بچی ویلی زوی یې ورته ویلی دی وی زما زویه زلمې ځوانې خو دماغ لرې ته زوړه او توره ما لره هم راکا چې کړم زړه ور باندې سوړه الله پاک حکم وکړ وی محبوبه ته قرآن شریف تلاوت وکړه لږه خوره شګه واله دم کا او دې کافرو له په سر د پاسه ودوړوه ابلیس هم په دغه شپه د پیغمبر علیه السلام د کوره بهر ناست و
په دې انتظار چې د کوره به روزي موږ به پې گزار کوو قصر یې وله خوره شګه ودړو نو پیغمبر علیه السلام پې لاړ کامیاب نشو بیا ورسره جنګونه کول په هغې مو نه شو اخر کې بیا د چیلې په غوښه کې وله زهر واچول او پیغمبر علیه السلام او ملګرو له یې ورکړل یهودیه ښځه وه او زهر یې په چیلې غوښې کې ورکړل صحابه کرام هم لږ خوراک و که پیغمبر علیه السلام هم نوړی غشتې را د چیلې غوښې ووې ما مه خوره ما کې زهر ګډ دي پیغمبر علیه السلام لاس پورته کړ هغه یهودیه ښځه وه هغې نه یې تپوس وکړ وی تا دې غوښه کې زهر اچولی وې او وی دا ولې ما یې چې که پیغمبر وي نو دا زهر پې اثر نه کوي او که پیغمبر نی نو اوبه خوري نو مړ به شي خلاص به شو دی نو پیغمبر علیه السلام د هغې نه بدل وانه غشته اوس وخت پس صحابه کرام شهیدان شو د هغه زهرو نه نو د هغې په بدل کې د دنیا په کارونو کې د دین په کار کې د جادو اثر نه دی شوی د دین کار برابر روانو خو د دنیا کار کې دا فرق راغی او دا شپږو میاشتو پورې یو شانتې دا اثر یو ورځ پیغمبر علیه السلام عایشې بیبي ته وفرمایل چې زما بیماری او د هغې علاج ما ته الله پاک وښو پیغمبر علیه السلام اودو او دو فرشتې د انسان په شکل کې راغلې یو سر ته او بل خپو ته کېناسته دا سر طرف ته د خپو والا طرف ته وی په ده باندې څه چل شوی دی وی جادو پې شوی دی چا پې کړی دی لبید ابن اعصم یهودي او د هغه لوریانو پې کړی دی وی په څه کې کړی دی د پیغمبر علیه السلام ویښته مبارکې اغوښتې دي او د ګومنځې غاښې دي هغې له یې غوټې ورکړي دي پکې ستنې ټومبلې دي او د قجورې غلاف دانې د غونګر چې کوم ځای جوړېږي د پاسه پې یو پرده غوندې وي وی دغې خلاف کې ایښي دي کوم ځای کې دي بیر زروان د یو کوي نوم دی په هغې کې د ګټې لاندې ایښي دي پیغمبر علیه السلام ته خوب کې دغه مقام وښولی شو چې ویښ شو پیغمبر علیه السلام نو صحابه کرام یې ځان سره کړل هغې مقام ته ورسېد وی خوب کې ما ته دا ځای ښولی شوی صحابي کوز شو او د کوي نه د جادو هغه عمل یې را وویسته د دغې کوي اوبه د جادو په دې عمل باندې د نکریزو په شانتې سرې شوې وې بیا دا دواړه صورتونه جبرائیل علیه السلام به وي پیغمبر علیه السلام به ورپسې وي دې کې 11 آیاتونه دي او د جادو د عمل کې 11 غوټې ویښتو مبارکو ته ورکړې شوې وي یو آیات سره یو غوټه پرانستې شوله 11 آیاتونه وویلي شو او ټول 11 غوټې پرانستې شوې پیغمبر علیه السلام جک جوړ شو داسې جوړ شو لکه چې چا تړلی او پرانستې شو عایشه بیبي فرمایي وی دا سړی تا د ملګرو ته خو نه وی نه زه الله جوړ کړم او د ځان په بدل باره کې زه د چا نه بدل او انتقام نه اخلم که صحابه کرامو ته اوښې مس به مړ کي دا سړی منافق و دی به بیا هم راته د پیغمبر علیه السلام مجلس کې به مخامخ ناستو خو پیغمبر علیه السلام ورته چېرته تندې ګونجي کړې نه چېرته اظهار یې نه و کړی چې ظالمه تا په ما باندې جادو کړی دی ما ته دې دونه تکلیف راورسو بیا به مخامخ ناستو نو دې دواړو صورتونو کې د دنیا او د آخرت د تکلیفونو نه د بچ کېدلو تعلیم او تعویض دی په لومړني صورت کې د دنیا د تکلیفونو نه مصیبتونو نه د بچ کېدو تعلیم او په دویم صورت کې د آخرت د تکلیفونو نه د بچ کېدو تعلیم او تعویض قل اعوذ برب الفلق قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام اعوذ پنانسم برب الفلق پر رب د سبا فلق خپل مانا سیرکیدل دا د تخم دانا چې پزمکه کې پروجو بخوري اوشي نو دا دانه او پړسیږي او یو جرړه تحکته لاړه شي
یو تیغت بهر راوزی دا دانه چا چولی دا الله دا دا قجور اڈو کی چه پزمکه که پروتی و بخوری اوشی نو دا قجور دا اڈو کی پشای و نقطه را پا دغه نقطه نه یو جل رخکته لاړه شي یو تیغت بهر راوزی دا اڈو کی چا چولی دی الله فالق الحب والنوا الله سیرون کې د تخم د دانې او د قجوري د اډو کې د شپې پر ټوله دنیا باندې د تیارې یو تور صادر ویل دی د سحر په وخت کې دا تور صادر سیری شي او سپین رڼا د سبا تراوزی نو دا تور صادر چاش لولې دی الله فالق الاصباح نو د فلق معنا سیریواله تور تیارې صادر سیری شو سپین رڼا تراله د دې معنا سبا قل اعوذ برب الفلق او فرمائے پیغمبر علیہ السلام اعوذ پنانی سم برب الفلق فرب دا سبا من شر ما خلق دا شر دا اغسن چی اللہ پیدا کری دی تمام مخلوق پیدا کری دی دا تمام مخلوق دا شر نا پنانی سم پا اللہ اوز دا دی عام شرونو نرستو دا خاص شرونو ذکر کیگی ومن شر غاسق اذا وقب دا شر دا شپین چی کل دا تورت یارشی چی کل دا شپا تورا تیاری شي دغه وخت کې دا موزر سیزونه د ضرر رسولو د پاره راوزی مار لرم حیوانات دوی راوزی خلکو ته ضرر رسی غلغدو راوزی د غلا د پاره ډاکوان ډاکې د پاره شکمار د شوکې د پاره قاتلان د قتل د پاره جادوګر د جادو د پاره موزر سیزونه د ضرر رسولو په خیال باندې راوزی او چې کله ماښام شي حدیث مبارک کې راغلی خپل ماشومان بهر مه پرېږدئ ځکه دغه وخت کې شیطان خپل بچي را ایستلی وي نو ستاسو وړو ته به تکلیف ورسېږي ماښام ماشومان د کوره بهر مه پرېږدئ ومن شر النفاثات فی العقد او پناه نیسم په رب د سبا من شر النفاثات د شر د پوکو وهونکو نه فی العقد په غوټو کې دا نفاثات دا صفت تی او دا دیر پارا موصوف چی ناغا نفوس دی دلتا ذکر ندی حذف دی ومن شر نفوس النفاثات دا شر دا اغی نفسوننا چی پوکی وحون کلی فی العقد پا غوٹو کی بیا دا نفوس مذکر مؤنث دوارو لوردی که ناری نویو که زنانا یا ومن شر نساء النفاثات فی العقد پنانی سم پرب دا سبا دا شر دا اغی خزونا چی اغا پوکی وحون کلی پا غوٹو کی نفس اغی پوکی تا وی چی دا غی سر دا خلین لگی لگی لاری زی او نفخ اغی پوکی تا وی چی دا غی سر خلین لاری نزی نو جادوگر چی دا جادو دا عمل کئی او کم اغا خپل سبق وی دا غی سر چی کم دم اچی پا غی دا خلین و سر لگی لگی لاری هم تو کی ومن شر النفاثات فی العقد دا شر دا اغی زنانو نه یا دا شر دا اغی نفسونو نه چی پوکی وحون کی دی پا غوٹو کی دا جادو عمل سڑی بم کئی و دا سڑو پا نسبت باندے دا خز چی دی نو زیاد کئی ذکر دا غریبانانی و پوٹے بے صبر دی چی سوک و تا تکلیف او رسی لگ تکلیف او رسی نو دا دوی زلط پرسی گئی چی خدای بدل بت سنگوالم نو نور بدل نشی غشتے نوی چا وی پلانی دے کسیک دی ناغا کوڑ خکی اغلا بلا شو پلانی دے که یو هندو دی ویغا دیر کوٹ گرده او پا پلانی دے که یو عیسائی دی اغم دیر خوا کوڑ کئی نو کلا عیسائی لزی کلا سیک لزی کلا هندو لزی دا سیک او هندو او عیسائی راہو کافران دی ابا کم عمل کئی دا کفر عمل نو دا کفر پا عمل بانے ولی رضا کئی گیا غلا ولی دی چاہتا نقصان رسول خنری او دا خپل ځان بچاوے دا سنت طریقہ دا نو خپل ځان بچ کا او بل تا نقصان مرسوا او پا قرآن کے چکم حفاظت دے نو دا پا بل سکی نشتر نو دا قرآن پاک پا وظیفو باندے ځان دا خلقو دا شرونو نا بچ کا او بل تا نقصان مرسوا ومن شر حاسد اذا حسد دا شر دا حسد گرنا پنانی سم پرب دا سبا دا شر دا حسد گرنا اذا حسد پا کم وقت چی دے حسدو کی دا حسد ستوئی یو بندل اللہ یو نعمت ورکڑی لی نو بل بندوئی وی دا نعمت دا دن واخلا نو دیتا حسد وی نو لنبنی حسد چا کرو
آدم علیہ السلام اللہ پاک خلیفہ کو نو شیطان و تو قتل وی دے دے ولی خلیفہ کو دا عزت دا دن واخلا دے دا دومرا عزت قابل نرے نو حسد او کو اللہ پاک دا خپل دربار نا اوشڑو دا اغا وقت نا تر اوسا پوری پلعنت تی شڑلی شوی دے قیامت پوری شڑلی شوی دے او دا قیامت نا پسم دا اللہ دا رحمت نا لری دے و دا شیطان دیر سخت زدی دے دا نوح علیہ السلام پا زمانہ کی طوفان راغلیو و پاک طوفان کے بیڑے کی نوح علیہ السلام اتیا مسلمانان زان سر کینول او دا دی حیواناتو نیو یو جوڑا زان سر کشتے کی کینولا وی دا وقت کے دا شیطانم کشتے تو خطا وی نوح علیہ السلام سر بے کل کل خبر اتری کولی یوزل نوح علیہ السلام و تی ابلیسو استاو دا اللہ پا منز کی دا اختلاف و خفکان پا سراغ لیوی اس سے بیسا اس خبرم نوا وی ما وطی چیز موحدیم یو تامنم و بلچا تسجدی نکوما ای بس پا دیرانا خفشو وی شردما نی رازینامه و سرکے وی نوح علیہ السلام که رازینامه دی را لوکرا نو خبر را اللہ سر رازینامه را لوکا وی نوح علیہ السلام اللہ تا درخواستو که الہ العالمین ابلیس سر رازینامه وکا وی اللہ پاک وطی چیز وزمان نوحا ما تا معلوم دے دا اصل خطا دے دے سمی کی نا خو کتوی چی روغو کنو اصولی خبر داره چی زمو دا خفکان پسر آغلی ری و مغا خبر بیا میدان تکو ما وطی چی آدم علیہ السلام تسجدو کنو دن دا کری اوز دے قبر تسجدو کی چی ما فیکم پیدا خو سم خبر نوح علیہ السلام راغی وی ابلیس وی راجینامه خو کیگی اللہ پاکوی چی اصولی خبر را چی پس خفکان راغلی خبر بیا میدان تکو تا آدم علیہ السلام تسجدو نو کرنو که اوز دے قبر تسجدو کرنو اللہ دے معاف کئی وی چگئی که چاگا وقت جم دیونو ما وطا نکونا چی چوس مرچو گا چی خطی شوس وطاو کم نکوم وطا سجدہ جوڑا نکوم وسرا اللہ سر راجی ناما نکوم ویز موحدیم یو خدای منم بلچا تسجدے نکوم امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکی مکاشفت القلوب کتاب کی وی دا قیامت پر از با اللہ دا ابلیس پا جہنم کی واچی نو یو لاکھ کلونا و پا دوزخ کی تیر شی نو بیا با تپوسو کی چی ابلیس دا جہنم عذاب سنگو وی دیر سخت دی وی قوال چی جہنم نا اخلاص کما وی کمی ربانی کے نو خوی وی خدا نو خبر دارا چی تا آدم تا سجدہ آغا وقت نو کرے که اوس دی سجدہ کنو جہنم نا اخلاصوم وی دا لاکھ کلونا پا دوزخ کی تیر کری اسم وی نکوم سجدہ یو اللہ منم اور اللہ نہ غیر بچہ تسجدے نہ کوما دیکھے دم چل لی ہوئی یا اللہ پاک وطی چیزا پروت یا پاکی نو یہ ہر یو لاکھ کالا چی تیر شی او اللہ وطی آدم تسجدہ کے ہوئی نکم نو بس پا دے اقبل زد بانے والار دے او دے با ہمیشہ پا دوزخ کس وزی دا دا حسد اثرو دویم حسد چیرے نو دا آدم علیہ السلام زوی قابیل کرے دے حابیل سرا او خپل رورے بیا قتل کرے دے دا قیامت در دے پورے چا سمر قتلو نکیگی دا قابل پکی سرا دے حسد سر نیزدی یو بل تکے دے چا غیتوی غیبتا غیبتے دا مطلب وی چا یو بندل اللہ کم نعمت ور کرے دے نو دا بل بندل یا اللہ دا نعمت دے دا نصیب شی خدا غسی نعمت مان امراکا دا غیبتا جائز دا پا خو کارونو کی غیبتا اوکا پا اردو کی و ترشک وی پختو کی و تپسخیرل وی او حسد چیرے نو دا نیکے دا سسوزی لکا خشاک چی اورتا ورواچی و ایرے کی ومن شر حاسد اذا حسد دا شر دا حسد گرنا اذا حسد چی کل دی حسدو کی دا دنیا دا تکلیفونا مصیبتونا دا کمزوری دی فانی دی ختمیدون کی دی نو دا اللہ یو صفت ذکر شو قل اعوذ برب الفلق یو صفت ذکر شو او دا دنیا شرونا طول ذکر کرد او دا آخرت شرونا دا نختمی دن کری او دیر دی او غٹ غٹ دی نو دا دے دا ختمولو دا پارا اللہ پاک خپل دری صفتنا ذکر کری قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس دری صفتنا وطا ذکر کر اول صورت کے دا دنیای آفاتنا دا بچ کے دو طریقہ او پا دے دویم صورت کے دا اخروی آفات و بلیاتنا دا بچ کے دو طریقہ تعلیم و تعویز دے قل اعوذ برب الناس
او فرمایا پیغمبر علیہ السلام اعوذ پنانسم برب الناس پر رب د خلقو، ملک الناس بادشاہ د خلقو، الہ الناس معبود د خلقو، من شر الوسواس الخناس د شر د وسوسه اچون کی شیطان نا، الخناس چه پشا تختیدن کی، الذي يوسوس في صدور الناس اغا شیطان چه وسوسه اچی فی صدور الناس پسینو د خلقو کے پزلونو د خلقو کے، من الجنت والناس چه دے د جناتو ندے او دے د انسانانو نهم دے. معشوم چه معشوم وی او دے لارا کوسا کی چه تجگڑو کی سو کے وہی پکور کے وہی نو دا دا پنازے کمزے وی دا مور غیگ لراشی دا منڈا کی علا مور وی فلانے میں وی نو مور غیگ کیوں نیسی پٹی کی نو دا پنازے مور دا مور غیگ او چکل دا معشوم بیا ظلمی شی او دسر بیا سو که جنگ جگل شروع کی نو دا دا پنازے بیا دا مور غیگ ندا بیا نوجوان نوی رپورٹ پا پیوکم حکومت تا بیا راکا گمنو حکومت تا راکا گی بادشاہ تا رجوع کئی او چه کل سڑی بودا شو بیا و تا سوک سوئی نو نمورشتا چه والا ورشی او ندے حکومت لرطلو راتلو دے بس وی اللہ تا بے پریدا منو اللہ تا رجوع کئی دے دے کہ ترتیب تو گورا قل اعوذ برب الناس او فرمائے پیغمبر علیہ السلام اعوذ پنانسم برب الناس پر رب دا خلقو تے ناس نا مراد دا معشومان دی. دا ناس لفظ پدے دے کی پنززلا ذکر شویرے او دا عربیت قیدرہ کہ او اسم یوزل ذکر شی بیا دوبارہ در بارہ دا اغی ذکر تا ضرورت پیخ شی نو اغا اسم بیا نہ ذکر کی گی بیا تا ضمیر روڑی شی نو دے دے کہ خوب ضمیر نہ دے روڑی شی پکار دا سوا قل اعوذ برب الناس ملکہم و الہہم نو دا ناس ناس روڑل بیا نو پکار دا تکرار دے دا دی جواب یو دارے دا مقام دا مدح و دا ثنا دے مقام دا دعا دے پدے کہ دا تکرار چرن دا اخکل اخکاری ناس ناس لفظ پدے کہ تکرار غور دے. اور دویم جواب دارے کہ دا پینزد لفظ دا ناس دی ہر یو ناس دا بل ناس نہ جدا دے پمانا کے نو ذکر ضمیر نہ دے روڑے شوی او ناس دوبارہ ذکر شوی دی پینزد ناس ہر یو ناس تا گورا مانے جدا دا. قل اعوذ برب الناس او فرمائے پیغمبر علیہ السلام اعوذ پنانسم برب الناس پر رب دا خلقو دا دے ناس نا مراد معشومان دی او قرینہ پہ لفظ دا رب دے رب مانا پرورش کو ان کی پالنا کو ان کی او معشومان پرورش تا محتاج دی نو برب الناس رب دا معشومان و خلقو ملک الناس بادشاہ دا خلقو دا دے ناس نا مراد نوجوانان دی او قرینہ پا دے باندے دلیل پا دے باندے ملک لفظ دے بادشاہ حکومت کئی نو پا زوانانوے کئی نے پا وڑو کئی نے پا زڑو کئی الہ الناس معبود دا خلقو دا دے ناس نا مراد بڑاگان خلق دی او قرینہ پا دے باندے لفظ دا الہ دے معبود نو دا بڑاگانو اللہ دا سڑے چی بڑا شی او زامن ظلمی دا کاروبار لائق وی نو دا زامن تی بابا تا کار مکوا منگ ظلمیو عرص کولی شو او تا منزو دس کوا تلاوت کوا اللہ اللہ کوا ذکر کوا عبادت کوا منگ تا دعا کوا گورے دا دنیا کار بنکے کہ بابا چاہتا پا خطا دا دنیا کار للاسیو سی نو دا زامن تی بابا والن پا خلق شرمے دا خلق بسوی چی ظلمی زامن اشتاد دے اسم دا سکارو نکی نو دا بوداگان عبادت تا ازگار دی دا الچا بچی دے اللہ نیکان کی چی دا اقبل باباگان عبادت تا فارغ کی نو دا دے الہ الناس کے دا ناس نا مراد بوداگان خلق دی زکر دوی عبادت تا فارغ دی قرینہ پہ لفظ دا الہ من شر الوسواس الخناس دا شر دا وسوسے اچون کنا وسواس دا مبالغی صغرا دا سر نخپو پورے طول وسوسہ دی دے دے کہ پمانا دا موسوس دی من شر الوسواس دا شر دا وسوسے اچون کنا الخناس چی پشا تفتیدن کری
یو بزرگ اللہ تسوالو کہ یا اللہ ما توخیا چی دا شیطان وسواس سنگا دے او خناس سنگا دے وسوسه سنگا چی پشا تختی سنگا. نو یو غافل انسان دا زړه په کشف باندې دے عالم تا بزرگ تا اللہ کارا کر چی دے زړه باندې دا شیطان دا سے ناس دے لکه دا ماشی او دا خلطه میں پا دے اڑکی ورطنبلی دے لکه ڈاکٹر چی سیرنج دا دارو ڈک کی سر تا نیڈلو لگئی نیڈل پا رک چی ورطنبی او پا قطع گتا دا سے پا مزا زور ورکی دا نیڈل پا ذریعہ دارو رک کی ٹنبی. نو شیطان دا خپل خلطن لکه دا نیڈل پا زڑا کی ٹنبلی دے دا خیٹ دا بوجگے دے سیرنج دے او دن دا گند جراسیمو دارو نے ڈک کرے دے او دے خیٹ دا پا مزا زور ورکی او زڑا تا دن وسوسه ورچی زړه غافل دے. دغه وقت کې د مسلمان غافل چرکوي الله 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 او چې الله الله شروع کړ د خپل نیډل لا خلطم په چکر راکو لا په شو تختیدل. بزرگ وی پوه شو چې وسواس څنګه دی او خناس څنګه دی. دا شیطان وسواس او خناس دی. الذي يوسوس في صدور الناس اغا شیطان چی وسوسے اچی فی صدور الناس پسینو دا خلقو کی دا دے ناس نمراد نیکان خلق دی. ذکر غل اغزے توردی چی کم دے کے مالوی شیطان اغزے توردی کم دے چی ایمان او عمل صالح خزانوی. نو دا نیکان و خلقو پرلکی ایمان او کل اخلاق و عقیدہ اغی پسی شیطان وردی. من الجنت والناس چی دے دا پیریانو دا نسل نرے والناسو دا انسانانو دا نسل نرے. برب الناس ملک الناس الہ الناس دا رب یو مانا مالک ہم دا ملک الناس برب الناس مالک الناس بادشاہ مالک دخل کرے ملک الناس بادشاہ دخل کرے الہ الناس معبود دخل کرے دری صفت نشو او دا ہر یو صفت دے کے حفاظت پروت تے دائی دا حفاظت تے مالک دخپل مملوک حفاظت کئی بے رب الناس مالک دخل کرے مالک دخپل مملوک حفاظت کی تاسو دخپل پولی پٹی مالکان یہ حفاظت کوئے کہ نہ کوئے. ملک الناس بادشاہ دخل کو ہر صحیح مسلمان دخپل قوم و در رعایا دا حفاظت خیال ساتی. الہ الناس معبود دخل کو معبود بدخپل عابد دا حفاظت خیال ساتی. نو دے دریو صفتنو کے حفاظت پروت تے. نو یو مسلمان دا عقیدہ لری چی سکی نو اللہ یہ کئی نو کا شر رسی و کا خیر رسی دا دا اللہ پا ارادہ رے. دا مسلمان چی دا دنیا دا آخرت دا تکلیف نظان بچ کئی نو خپل زان دا اللہ پا حفاظت کی ورکی چی آغا میں مالک دے آغا میں بادشاہ دے آغا میں الہ دے. شیطان پا دو قسم دے من الجنت والناس دا جناتو دا پیریانو دا نسل نم دے والناسو دا انسانانو دا نسل نم دے. دا شیطان ابلیس کان من الجن ففسقا دے دا جناتو ندے ففسقا نو نافرمان شو. نو دا دے شیطان اولاد کم چی دا شریعت مخالفی ناغب شیطانان دی او کم چی دا خدای حکم امنی ناغب یا عام پیرے دی او شیطان ندی. پا پیریانو کے صحابہ کرام مشتا پیغمبر علیہ السلام بانی ایمان روڑے دے. سورت جن اگورا جنات دا پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام ہم دی چے کم سم دی او کم چے قرآن نمانی پیغمبر نمانی ناغبیا شیطانان دی. دق شانتے انسانان چے کم انسان خدا و دا خدا حکمو نمانی دا خدا پیغمبر منی دا مسلمان او کم چے دا اللہ حکمو نمانی کافر وی دا شیطان دی. نو دا جنی شیطان کدی در لراشی وسوسه در تا اچی نو دا دا تختول دا پارا طریقه دارا چوا چه اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نو دی بدن لارشی. دا شیطان پا اعوذ باللہ بانی ولی تختی. مثال وایو دو معشومان دیو پا جگر شو دا یو معشوم زورور دیو دا بل کمزوری دی چه دوڑا بیو خورن نگن چه که و بابا را شماوی نو دا زورور معشومی خوا بل خوا کتلیسو کمشتا منڈ اکلالاو تختی دی ولی منڈوی دی پا دی پویگی چه دا معشوم خو می دا زور نده خو کپلاری روات نوز با می دا بوسوس خیکی نو دیو تختی. لکه دا سی چاہتے آوازو که چا پا ما زورور دی نو چه دا مسلمان وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم شیطان پوشی چه دا سی ضابط آوازو که چه اس زد آغا دا زور نیما نو دی زکا تختی.
نو که جنی شیطان دل راشي نعوذ بالله ورته وای نو تختیدنه او دا انسی شیطان چې دل مخې راشي نو که اعوذ بالله وای نو دې ناخوا کیږي سورت یاسین ورته نه ناخوا کی دا ټول قرآن ته مخکې نه ناخوا کیږي البته ټوپک تماچه راواله نو تختی بیا هغې ته نه ودرېږي نو دا انسی شیطان دومره خطرناک دی چې خدای په دا قرآن خلاص کړ په دې قرآن ختم کړ د دواړو شیطانانو نه ځان ساته او د خدای په فضل باندې شیطانانو نه خلاصېږي دا پښتانه ښکلي مسلمانان دي پښتون قوم په دنیا کې ښکلي مسلمان ایک نمبر مسلمان دی او ډېر غیرتي دی وی د دې وجه دا ده چې دا دې ښه مسلمان دی دې په خپلو عالمانو باندې عقیدتمند دی او اعتماد په خپلو عالمانو کړی دی او د عالمانو تعاون د ده سره دی نو دې خدای د شیطان نه بچ کړی دی او ایک نمبر مسلمان دی وی دې شیطان په دې پښتنو باندې خپلې تڼۍ اوشلولې خو دوی یې خراب نه کړل نو یو ځل دغه مشر شیطان ابلیس هغه د خپل بچي را جمع کړل او د هغوی سره سلام مشوره کوي چې بچو څه کار کې څه رکاوټ کوي نو ما ته ووایه چې څه سبق درته وښیم لږم نورم ماهر کړمه څه رکاوټ شته نو دې وړو شیطانانو بابا ته وجړل چې بابا په دې پښتنو باندې ډېر ستړي شو خو موږ یې دوزخ ته بوځو نو دوی را سره نه ځي د ګناه کار پې کوو نو پښتون د ګناه کار نه کوي او که په ډېره خوارۍ باندې یو پښتون دوزخ ته روان کړو د ګناه کار پې وکړو نو ناګانه په هغه لړزان راشي یره پې راشي او بس په ژړاو پرپېدو شي او ملا صاحب له منډه کې چې مولوي صاحب د ګناه کار مې کړی دی فلانې کار مې وکړ نو اوس به خدای ما معاف کړو که نه توبه به څنګه وباسمه او څه کفاره به وي او که منځونه به کومه او که خیرات به کومه او څه چل به کومه وړه باندې مې بوج دی نو پښتون ملا صاحب ته په ژړا شي او لړزان پې راشي چې ګناه مې کړې ده وی دا ملا صاحب ورته وایي چې خیر دی خفه کېږه ما په صدق باندې توبه وباسه او کم بنده چې په صدق توبه وویستله الله پاک ورته ګناه معاف کوي او التائب من الذنب کمن لا ذنب له توبه ایستونکي د ګناه نه داسې پاک لکه چې ګناه یې کړې نه ده نو موږ دوزخ ته روان کړي ملا صاحب یې رانه خلاص کړي بیا قدم نه اخلي بابا پښتانه به دوزخ ته څنګه بوځو چل راته وښیه نو دا مشر شیطان د خپلو بچو ته وویلو وی په قرآن باندې په پیغمبر باندې او په الله باندې ډایرکټ اعتراض کدی وکړو دا پښتانه به د سپیرکې کې ختم به دي کن دا کار به نه کوي البته یو کار د تخیمه چې اجرا جماعت بیټک هر ځای کې چې کینې څوک دنه تپوس کوي هم او که نه کوي هم په خپله خبره شوره کوه چې دا فلانی ملا خراب دی فلانی ملا کې دا نقصان دی فلانی ملا کې دا نقصان دی نو دا مولیان بدنام کا مشر شیطان وړو شیطانانو ته وی ملا بدنام کا نو چې کله په معاشره کې ملا دې بدنام کو نو بیا که دا پښتون ته د ګناه کار ته روان کې څو قدمه لاړ شي او ګناه وکړي نو بیا دې ملا صاحب له خواله ځکه نه ورځي چې د خو ټوله ورځ ورپسې ډرامې کړي په ملا صاحب پسې نو دې د ملا خواله نه ورځي نو توبه نه وباسي نو د توبې توفیق ورته نه نصیب کېږي نو بیا که ته یو پښتون روانې نو لسته به په خپله در سره روان شي جلوس به دې درونی بیا به دوزخ ته ډېر خلک روان کړي وی دا خبره دې غټ شیطان وړو شیطانانو ته وکړله نو علامه اقبال دا خبره واورېدله هغه بیا په نظم کې وویله وی افغانیوں کے غیرت دینی کا یہ علاج ملا کو ان کی کوہ دمن سے نکال دو یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتے نہیں کبھی روحی محمد ان کے بدن سے نکال دو علامہ اقبال وی افغانیوں کے غیرت دینی کا یہ علاج دا پختنو دا دینی غیرت علاج دادی ملا کو ان کی کوہ دمن سے نکال دو دا ملا دا دوی دا منزو باسا بدنامے کا وی ملا صاحب سکار کری دی وی ملا صاحب دا پختنو پر رگ رگ کے و پدیزلکی دا پیغمبر علیہ السلام عشق او محبت اچولی دی ملا صاحب وتوی وی جہاد لتیار شا پدے کے ډیر ثواب دی جنت ته بلار شي
نو دا پختون په خپل مولا اعتماد کړی دی نو دی فوراً د جهاد د پاره تیار شو. نو پختون په دې پوهېږي چې د جهاد کې لوږه تندم شته، مورچه کې به ناسم خوراک به نه رارسي، په دې کې مرګ هم شته. نو پختون پوهېږي چې دا ملا صاحب مې مرګ له بوځي، لوږې تندې له مې بوځي، خو د ملا په آواز یې لبیک ویلی دی، یہ پاک کش جو موت سے ڈرتے نہیں کبھی روحی محمد ان کے بدن سے نکال دو. دا پاک کش چې په لوږه تنده باندې مخته دی، د موت نه او د مرګ نه یریږي نه، روحی محمد ان کے بدن سے نکال دو. هغه روح محمدی، جذبه محمدی د دوی د بدن نه وباسه. د خدای پاک دې د انسی او جنی شیطان د دواړو نه بچ کی. قرآن پاک د اول نه تر اخره پورې د الله د عشق او د محبت خبرې دي. په چې د کومو ملګرو دا قرآن شریف په ترجمه ووی نو هسې نه چې په زړه کې دې راشي چې ما خو یاد که نو بس یو ځل مې قرآن نه وی نو بیا خو ورته حاجت نشته دی. نو ګورې دا کارونه کې که کمې پورې جم دی نو دې قرآن ته به ناست دی، قرآن به وی، دا مه وایه چې ما یاد کړی دی او بس زما چوټي. وہی مکتب عشق کے انداز نے رالے دے کے اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. مکتب عشق کے انداز نرالے دے کے دادا عشق اور دا محبت دا مکتب انداز نرالا، عجیب انداز دے، اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. چاچے سبق یاد کے گورے اگلے چھٹی نشتا رہی. نو قرآن چې چا په ترجمه وي د هغه چوټي نشته، ابه بیا هم دې قرآن ته کښېني او ځان سره به نور ملګري م راولئ.